د لوی او مهربان خدای په سپیشلی نامه د کابل نیوز درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره مو د دې سات خبرونو ته هرکلی کوم. نن دوشنبه ده 1393 هجری لمریز کال د وږی څلورشتمه چې د 2014 زیږدیز کال د سپتمبر له 15 نیټې سره برابره ده. تاسو را بولم له کابل نیوز څخه د دې سات خبرونو ته. د ولسمشر دوړ نوماندان اشرف غنی احمدزی او عبدالله عبدالله ولسمشر کرزی سره ولیدل. په دغه لیدنه کې د ولسمشر دوړ نوماندانو ولسمشر کرزی ته ډاډ ورکړ چې تر منځ خبرې ښې روانې دي او په نږدې وخت کې به د ولسمشر په حضور کې شوی توافق لاسلیک کړي. د ولسمشر د ټاکنو د وروستیو پایلو اعلان پر رانږدې کېدو سره د ولسمشر نوماندانو هم د سیاسي هوکړې پر سر جوړجاړي ته د رسېدو په موخه له ولسمشر کرزي سره ولیدل. په تیرو څو ورځو کې د ولسمشر نوماندانو ترمنځ د خبرو اجنډا د اجرایوي پوست په واکونو او دا چې په راتلونکي کې به کابینه د چل لوري رهبري کېږي راڅرخېده. خو د تحول او دوام ټاکنیز ټیم وایي د نوماندانو ترمنځ د اجرایوي پوست د صلاحیتونو سربیره اختلافي ټکي تر ډیره بریده حل شوي او په پام کې ده چې دواړه نوماندان د ولسمشر په حضور کې دغه توافق لاسلیک کړي. د مورد پست ریاست اجرایی و صلاحیت ها و مسئولیت هاش طرفین به موافقه رسیدن، طرحی که روی کار است به طور بسیار روشن وظایف و صلاحیت هایی را که رئیس جمهور افغانستان به حیث رئیس دولت و رئیس حکومت داره در خود، یعنی در بر گرفته و این روشن است، غیر قابل تعویض است که رئیس جمهور به حیث رئیس کابینه در رأس جلسات کابینه خواهد بود. و تحول او دوام ټاکنیز ټیم وایي د ټاکنو وروستیو پایلو پر اساس ولسمشر به د اساسي قانون پر بنسټ د حکومت پر راس او دوهم ټیم به د همکار په توګه د حکومت په چارو کې شریک وي. بل پلو د اصلاحاتو او همګرایي ټاکنیز ټیم هم د نوماندانو ترمنځ رامنځته شوی پرمختګ ته هیله من ښکاري او وایي چې دواړو نوماندانو د وروستي ځل لپاره د ولسمشر په منځګړیتوب خبرې وکړې. نن احتمالا کیدای سی چې دواړه مشران د دواړو ټیمونو مشران له ولسمشر حامد کرزی سره ګډه ناسته ولري او په دې ناسته کې به دوی د ټاکنو په لړۍ باندې خبرې وکړي او د نظر تبادله به وکوي. د ولسمشر نوماندانو ټاکنیزې ډلې په داسې مهال وروستۍ هوکړې ته خوشبیني څرګندوي چې له دې وړاندې دواړو لورو پر یو بل تور پورې کاوه چې ګنې له اساسي قانون څخه لوړې غوښتنې لري. دا په داسې حال کې ده چې د شکایتونو کمیسیون تر راتلونکو دوه ورځو پورې خپله وروستۍ پرېکړه ټاکنو خپلواک کمیسیون ته استوي. د ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیون وایي چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون وروستۍ پرېکړه ترلاسه کړي او دا کمیسیون به سبا سه شنبه شته اعتراضاتو ته رسیدنه وکړي او تر دوه ورځو پورې به خپله وروستۍ پرېکړه د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته د وروستیو پایلو د اعلان لپاره ولیږي. دا کمیسیون وایي چې هیڅ ډول سیاسي معامله به د دوی په پرېکړو اغیزه ونه کړي. لا یو 50 ورځنی سلفی صد تفتیش او د ټاکنو خپلواک کمیسیون د جنبندۍ په مرکز کې د چک لیستونو له ثبت وروسته د کمیسیون د یکشنبه په ورځ د تفتیش لړۍ پای ته ورسوله او پایله د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون ته وسپارله. دلته د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون د ټاکنو له خپلواک کمیسیون نه د وروستۍ پایلو له رسېدو خبر ورکوي او ټینګار کوي چې تر راتلونکو دوه ورځو به خپله وروستۍ پرېکړه د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته د وروستیو پایلو د اعلان لپاره واستوي. آخرین فیصله خود کمیسیون مستقل انتخابات در مورد تفتیش و بازشماری 100% آرای دور دوم ریاست جمهوری با ما مواصلت کرد. کوشش ما بر این هست که در ظرف زمانهای بسیار محدود طی یک یا دو روز بتانیم فیصله نهایی خود نسبت به پروسه انتخابات ریاست جمهوری صادر بکنیم و او را برای اعلان به کمیسیون مستقل انتخابات بسپاریم. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون وایي چې سبا سه شنبه به د 301 محلونو د ابطال په اړه چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون په دوو علني جلسو کې باطلې کړي دي پرېکړه وکړي او وروسته له هغې به دا کمیسیون په وروستۍ پرېکړه کار وکړي. ما در جلسه فردا به همه شکایت هایی که
نسبت به پروسه تفتیش درج شده و مطابق ماده 58 قانون انتخابات نسبت به اونا شکایتی درج شده باشه رسیدگی خواد کردیم و بعد از او عملا کار ما صرفا بالای نهایی سازی فیصله نهایی کمیسیون مستقل شکایت انتخاباتی راجع به دور دوم انتخابات ریاست جمهوری هست. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون وای چې دا کمیسیون به خپل قانوني مخالفیت په لنډه موده کې پای ته ورسوي او د هیڅ ډول سیاسي معاملې تر اغیز لاندې بر نه شي. دا کمیسیون په داسې حال کې د خپل قانوني مخالفیت ژر پای ته رسولو خبر ورکوي چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون ویلي چې د شکایتونو له کمیسیون نه د وروستۍ پریکړو له رسیدو سره سم به د ټاکنو وروستۍ پایلې اعلان کړي. د کابل استناف محکمې د پغمان پیښې له تورنو کسانو 15 تنه په اعدام او دوه نورې په 20 کاله تنفیزي بند محکوم کړل. په دغو اووو تنو تور و چې د پغمان په دیارابانو سیمه کې یې له وسلولو غلاو سربیره پر یو شمېر ښځو جنسي تیری هم کړی و، خو تورن کسان که څه هم په غلاو کې خپل لاس لرل نه ردوي، خو وایي چې د جنسي تیری په پیښو کې لاس نه لري او دا یوه توطیه ده. د پغمان پیښې د تورنو کسانو د استناف محاکمه هم د یوې علني غونډې په ترڅ کې ترسره شوه. پر دغو اووو تنو تور دی چې په وسلوالو غلاو، برمته کونو، جنسي تیریو او همداراز نورو پیښو کې لاس لري. خو له دغو تورونو سره سره د دغو اووو تنو مدافع وکیل وایي چې پر دغو کسانو لګېدلي تورونه تر ډېره حقوقي جنبه نه لري او سیاسي او ټولنیزه بڼه یې غوره کړې ده. مدامین قضیه بارها در مراحل اجراتي شکنجه، تحقیر و توهین گردند که نخود نفس سریع و نوده گرفتن عمدی و قصدی متن ماده 29 قانون اساسی کشور می باشد که این گونه اجراات در ماده 30 قانون حاضر ممنوع قرار داده شده است. خوب بلاخواد یادی پیخی پا دغو تورن و یو شمیر زیانمن و کسانو هم شهیدی ورکره. این دو نفر در خط عوضی ها مکملشان در تلویزیون نشان داده شد. بعد از اون ما یار شناسایی کردم، از خط عوضی دو نفر شناسایی کردم آمدم در قوانونی امنی کابل ورقی عرض کردم. خو تورن کسان وایي چې د پغمان په دیارابانو سیمه کې په غلاو کې لاس درلود او د جنسي تیری موضوع نه مني. وارد تلویزیون نشون میده، عکس نشون میده که این انتظار رو گرفتیم، این انتقارا که داره رئیس و کجا بودم باز هم میگم دوباره میزنه رو که سرمایه دو داره که در کره می کارش و اینجا دوباره پیش تو بدلی اگه کار کجا بودم عرق این جزا که شما میتونیم از دوزی کردیم پیش خدا خود رفتنی هستم، از دوزی خود میرکن نمیشم مدام حساب ازنا و چیزا رو ما نکنیم رئیس دیگه رو آور من بجو فرما پشیدم کتیاج می تو پنگم کتیمان نو دور بوپن نو به جو چینا برا بکنم دلی اکتو پنگ کتیمان نو بازت گت بان کتیمان نو این دنی انسان خانه قلب نخانه قلب مره گرفتا ما دی قیز پاغمی هم این دس نبرم اینمی ها اشتگی در گفتم که من هستم مره در پیشوری هم تلار امید مرا ازام کنم دادیس پاغمان نرفته من هیچ خبر ندارم از کسی او یه یارا نمشناسم این افتاد پیداداری هم نکدی؟ هیچ پیداداری این چیز هم نکدی من اشتراک هم نکدی؟ نه پیش خدا رفتنی هست بانه اینه پرسال کن دی اووتن و تورن و کسان و لدل بیا صفی اولا او جمیل وای چه پا غلاو که لاس لری خوزیتوی چه دی پغمان دی دیارابانو پا پیخه که دی غلا او جنسی تیری لپیخو خبر ندی. تورن کسان وای چه دی پلیس و لخال نیول که دو روست دوی تر سخت شکنجه لاند راغلی او دی جنسی تیری پیخه دی دیر شکنجه لعمل پرزان منلی و. دادن امار بود میگه تو سر ما استاد بیدیم مگم زور زدن ما نداریم میزد بسیار زیاد میزدیم امارو میگه تو دست برگاه میکردم یک شم میرفت از کفل آغات مشت میدد یک پای بود یک چهار دفعه مارو زیر پای بود چهار دفعه مزو که امیل شکنجه نکنیم بگه از افتر امیاد پرسان که جان ما را دیدن و چه قسم ها هستیم و چه قسم شکنجه ها کردن و غیر از اون آقای تلویزیون میدن اونون که دریشی را جانش هست و زیر کشیده او اما اول دست سر کارمان مان میگه ای اصلا ما به اون دست سر مان مان اکسا اما را میدن یک توپنچه شو خانه دونی شده بوده او سر دنیا به او سر دنیا اما را دست سر مان مانم کنجا بشده این اتا خاش ما سر مان صد میگه اینه ببینه دیگه ناخونه رو سعی کن چی رکم شده اینه دیست ایدو چه کسه اینه ببینه اکسا برد بگه بارد مادر بوتل شده
په هم دی حال کې دغه تورنو کسانو د کورنۍ غړي وایي چې له دغه کسانو سره سیاسي چلند شوی او پر دوی ټول لګېدلې تورونه بې بنسټه دي. فرضي دیوار ما دي بلانم که دانه تشدید فرضي بچه مایی به سیر دخولی از بلانم در خونی سرر شرخا بند کن یا سرر شرخا بند کن یک سیده نگر اسم تو قرار که از دستار خود شش تا طفل پیدا کنن ای سولت طفلشان پیش شد او چرا دوم نشد. لدغه ټولو اعترافات وروسته د کابل د استیناف محکمې اداري پلاوی د تورنو کسانو په تړاو د پریکړې لپاره د مهلت اخیستو غوښتنه وکړه. د استیناف محاکمو عمومي رئیس لږ ځنډ وروسته د یادو وطنو له ډلې پر پنځو هغو هر یو عزیز الله، نظر محمد، قیس الله، سمیع الله او حبیب الله د وسلوالو غلاو او جنسي تیریو په پیښو کې د لاس لرلو په تور د اعدام حکم او د دوو تنو نورو هر یو صفی الله او جمیل چې د پغمان په پیښه کې پرې الزامي دلایل نه وو د شل کاله تنفیذي بند حکم صادر کړ. حکم می نوای هر یکی شما عزیز الله و نظر محمد و قیس الله و سمیع الله و حبیب الله مشهور بقاری هر واحد شما را تعزیرا به اشد مجازات محکومین به اعدام نموده و تو هر یک صفی الله و جمیل نامان هر واحد شما را از ابتدای گرفتاریتان به مدت 20 سال محکومان به جزا نموده. د یادې محکمې اداري پلاوی همداراز وویل چې وروستۍ پریکړه به ستره محکمه کوي او تورن کسان کولی شي چې د سترې محکمې د حکم له اصدار څخه مخکې د تمیز غوښتنه وکړي. تېره اونۍ د درېیمې حوزې ابتدایي محکمې پر یادو وطنو د اعدام حکم صادر کړ چې هغه حکم قطعي نه و بلل شوی. بل لور ته د ملي امنیت لوی ریاست د سړي تښتونکو د سترې شبکې او د مافیایي کړیو مشر رئیس خدایداد په کابل ښار کې نیولی دی. د چارواکو په وینا رئیس خدایداد په افغانستان کې د لویو سړي تښتونکو ډلو د مشرۍ ترڅنګ په تاجکستان، پاکستان او متحده عرب اماراتو کې هم د څو سړي تښتونکو او مافیایي ډلو مشري کوله. د ملي امنیت لوی ریاست کارکونکو تیره شپه د ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې چې شپږ دېرش ساعته یې دوام وکړ رئیس خدایداد ورسره دوه ملګري یې د کابل ښار د پنځمې امنیتي حوزې په مربوطاتو کې ونیول. د ټاکنو د سیاسي او تخنیکي پروسې له اوږدېدو سره سم او په حفاظت کې نامعلوم سیاسي وضعیت لویو مافیایي ډلو ته دا فرصت برابر کړی چې د هېواد د پانګونې تر ټولو ستر مرکز یعنې کابل ښار ته مخه کړي. د کابل په څنډه د پغمان ولسوالۍ له پیښې وروسته د دوشنبې په شپه د ملي امنیت لوی ریاست د افغانستان او سیمې په کچه د لوی سړي تښتونې او مافیایي ډلې مشر رئیس خدایداد د پلازمینې کابل د پنځمې حوزې په مربوطاتو کې ونیوه. رئیس خدایداد در طی چندین سال اخیر در صدها بزرگترین قضایای اختطاف، قتل عمد، سرقتهای مسلحانه دخیل بوده. نام برده چندین شبکه اختطاف و سرقت‌های مسلحانه را در کابل و سایر ولایت افغانستان از داخل و خارج کشور رهبری می‌کرد. طی یک عملیات خاص و بزرگ که حدود 36 ساعت به طول کشید، نامبرده را با دو تن از همدستانش از ناحیه پنجم شهر کابل دستگیر نمود. در جریان عملیات نامبرده کوشش نمود تا با استفاده از سلاح خود مقاومت کنه. رئیس خدایداد په هیواد کې د ننه ګاونډوي هیوادونو او خلیج کې د غلاو او سړي تښتونې او وژنې په پیښو کې تورن دی. چارواکي وایي چې کلونه کېږي رئیس خدایداد د سیمې هیوادونو د امنیتي ادارو په تور لیست او مطلوبو کسانو په ډله کې شامل وو او هر ځل په تېښته بریالی شوی دی. تاکتیک شخص رئیس خدایداد منحصر به خودش بود که در کابل، ولایت قندوز، ننګرهار و خوست تحت هویت‌های مختلف با استفاده از پاسپورت‌های مختلف بود و باش و سفر می‌نمود. شخص مذکور نه تنها در داخل افغانستان بلکه در کشور جمهوری تاجکستان، پاکستان و امارات متحده عربستان نیز بود و باش داشت.
که امی باعث شده بود که در لیست سیاه پلیس کشور تاجیکستان و در لیست مجرمین بزرگ تحت تعقیب انترپول یا پلیس بین المللی نیز شامل شده بود. د ملي امنیت لوی ریاست له هیوادوالو غواړي چې د نیول شویو کسانو پر وړاندې د دعوا په صورت کې دی په کابل کې د عدلي او قضایي ادارو ته مراجعه وکړي. که څه هم د ملي امنیت لوی ریاست په هیواد کې د جنایي پیښو د مخنیوي په موخه له نویو هڅو خبر ورکوي، خو کابل ښار د هرې ورځې په تیریدو سره ناامنه کیږي او د پانګوالو او سوداګرو تر څنګ د هیواد عادي وګړي د خپل سر او مال د خوندیتوب په اړه اندېښنه لري. د پاکستان استخباراتي اداره د ترهګرو ډلو په نامه په افغانستان کې ترهګریزو فعالیتونو ته دوام ورکوي. د ملي امنیت اداره وایي د پنجابي طالبانو وروستی دریز د دې ډلې او د پاکستان د استخباراتو کوم نوی دریز او د کړنلاره نه ده، بلکې د دې هیواد استخباراتي ادارې د همدغو ډلو په نامه د افغانستان ناامنیو ته دوام ورکوي. هاخوا د بهرنیو چارو وزارت وروسته له هغې په کابل کې د پاکستان شارج دافیر احضار او شدید اعتراض ورته وړاندې کړ چې د پنجابي طالبانو مشر د پاکستان په ځای په افغانستان کې د جګړې د دوام خبر ورکړ. وروسته له هغې چې د پنجابي طالبانو مشر په پاکستان کې روانه جګړه ناروا عمل وباله او په افغانستان کې د جګړې د دوام غوښتنه کړې، دغه اعلان افغان حکومت سخت په غوسه کړی دی. د افغانستان د ملي امنیت شورا د پنجابي طالبانو د دغو څرګندونو د غندلو ترڅنګ د پاکستان استخباراتي اداره تورنوي چې افغانستان له کلونو راهیسې د پاکستان د استخباراتو لخوا د روزل شوو ترهګرو له بریدونو سره مخ دی او د پنجابي طالبانو دریځ په واقعیت کې د یاد هیواد د استخباراتو جوته لاسوهنه ده. دارنګه د بهرنیو چارو وزارت د پنجابي طالبانو له دغه دریځ وروسته په کابل کې د پاکستان شارج دافیر زهر کړی او د هغه لاری اسلام آباد ته خپل شدید اعتراض وړاندې کړی دی. وزارت امور خارجه جناب سید معظم شاه شجدافیر جمهوری اسلامی پاکستان مقیم کابل به وزارت خارجه به خاطر اظهارات و تحرکات اعلام جنگ گروه توریستی پنجابی به وزارت خارجه احضار کردیم. البته در احضارات احضار به وزارت خارجه احضارش کردیم و موضوعی که ما برشان گفتیم این و تحرکات احضارات شدیدن تقویه کنیم. د بهرنیو چارو وزارت وی د پاکستان شارج دافیر ته ویلی چې له ترهګرو د لاسوهنو ورنکاریو لپاره د وسیلې په توګه ګټه اخیستنه د هیڅ هیواد په ګټه نه ده او دواړه هیوادونه باید د دغې پدیدې پر وړاندې صادقانه مبارزه وکړي. یک بار دیگر از پاکستان درخواست کردیم که جلو این نوع اظهارات تحرکات گرفته، به خاطر که استفاده یا پشتیبانی از توریسم به فایده هیچ کشوری نیست و افغانستان خواستش از پاکستان است مبارزه علیه توریست ها، البته که بدون تفکیک توریست ها به نفع هر دو کشور و منطقه است. د پنجابی طالبانو د وروستیو څرګندونو په تړاو د افغان حکومت شدید اعتراض په داسې حال کې دی چې ملي امنیت اداره وایي د پنجابی طالبانو وروستی دریځ د دې ډلې او د پاکستان د استخباراتو کوم نوی دریځ او کړنلاره نه ده، بلکې د پاکستان استخباراتي ادارې د ګڼو ترهګرو ډلو په نامه د افغانستان امنیو ته لمن وهي. ای بار اول نیسته که یک گروه را تمویل و تشویق به جای عملیات تروریستی دا داخل خاک افغانستان میکنه. پیام ما فقط به طالبای افغانی این است که باید اونا متوجه شوند و ببینن که او طالبا یا تروریستایی که در پاکستان و در پنجاب او جا رهبری میکنن و میان در افغانستان در خاک ما عملیات های تروریستی خود را اندازی میکنن. امید که نمی موضوع باعث بیداری و آگاهی از اونا شوند تا متوجه شوند که چرا تمام برنامه تروریستیشان د داخل خاک افغانستان و باعث تباهی افغانستان شوه. دا په داسې حال کې د چله دې د مخه د ولسمشر کرزی ویان ایمل فزی ویلی پاکستان په دغه اعلان سره غواړي چې د پنجابی طالبانو په جامه کې خپل پوځان افغانستان ته راولیږي. د هلمند نوی بې ځایه شوي له حکومت نه د لومړنیو مرستو غوښتنه کوي. دغه لسګونه کورنۍ چې په هلمند کې د وروستیو جنګ جګړو له امله کابل ته را بې ځایه شوي وایي چې له تیرو دوه میاشتو راهیسې ورسره هیڅ ډول مرسته نه ده شوې او تر شنه اسمان لاندې ژوند کوي. ډیری بې ځایه شوي ځانونه د امنیتي ځواکونو کورنۍ معرفي کوي چې په وینا یې د هلمند په جنګ کې سرپرستان د امنیتي ځواکونو په لیکو کې مړه او ټپیان شوي دي.
بیا هم خراغلاس فرانسې د اسلامي دولت په وړاندې د نړیوال ائتلاف غوښتنه وکړه. د دغه هیواد ولسمشر وایي چې داعش یا اسلامي دولت یوازې د سوریه او عراق لپاره نه بلکې د ټولې نړۍ لپاره ګواښ دی او د نړیوالو په ګډو هڅو باید وځپل شي. د اسلامي دولت ډلې د ځپلو لپاره امریکا د ائتلاف جوړولو هڅې پیل کړې دي او په نوښت په پاریس کې د دیرشو هیوادونو کانفرانس جوړ شو. د عراق ولسمشر هم له نړیوالو غوښتي چې د داعش پر وړاندې لاسنیوی وکړي. درنو لیدونکو، له تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپلو همکارانو په مننه زموږ د دې ساعت خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا مو په بخښنه کې راسپارم.